د دې آدم علیہ السلام طرف ته سجده وکړه هغه یې ونه کړه زه د ده نه غوره یم اوس هم خلک وایي موږ د دې فلانکي نه غوره یو هر قوم دا وایي چې موږ د دې بل نه غوره یو دا ټول بېوقفتوب او کمعقلتیا ده غوروالی سورہ حجرات کے اللہ رب العزت فرمائی ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم غورا در کیا سوکتے چھ فرزگاری نور دا یو سڑی نہ پیدا ہے یو بابا آدم علیہ السلام نہ پیدا ہے دا اولاد ہے دی کی اللہ فرمائی غورا آغا سوکتے چھ فرزگاری بس تزان تو گورا کتا غورا ہے جو تخسڑے تو فرزگار جو تخسڑے غورائی او کہ فرزگاری در کے نہیں نو اسے مو پتہ مکے گا دی آیت کی دی تذکرہ کئی چہ دا پیدائش نبات انسان تا ضروریات رازی دل کور لگی دل خوراک لگی نو دل کور او خوراک انتظامی وکو چه دا دی زیر دا پات کیدو او دا دی خوراک دی خودی خوراک کی خیال کوای دا یو قسم چرے دی تبا ننزدیکی گی نور تا تا اجازت تی نور تا تا اجازت تے نو داغی تذکرہ قرآن کریم کی وَيَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ او آدم علیہ السلام پاتے کے گت اوستا بی بی الجنہ دے باقی دے جنت کی دیکھ پاتے کے گئے داستاسو زیرے رہائش لا مکان ضروری دے ناولی والا مکانو خود نو بیا والا دا خوراک بندو بسو کو تم اول مکان جوڑ کے نو بیا پاکی تروڑے لزے جوڑ کے بیا پاکی تروڑا کی دے کہ نا اول تروڑا پاکی دے اول نگری اولی والا مکان ورکو نو بیا ورطا دا خوراک ترتیبی وہ خود دا خوڑیشی رہائش لا مکان دیزے کی صرف دا دی ذکر کئی چھے دا ذکر کئی چھے من خوراک لا والا میوو اجازت ورکو یوونا پہ بند اکڑا بلزے کی دی آدم علیہ السلام لا دا سلورو ضروریات ذکر کی دلتا در یو ذکر یو کا بلزے کی دا سلورو ضروریات ذکر کی قرآن کریم کی رستو رازی ان لک اللہ تجوع فیہا ولا تارا تالا پدی باغ کی دادی دے جنت کی دادی اللہ تجوع فیہا اوگے کے بنا دے کے خوراک انتظام شتے والے بوگے کی یوشو اوگے کے بنا دویم ولا تارا بربنڈی کے بنا دی کے دن نہ پاتی شوی نہ وہ بربنڈی گیا نہ بوگے کی گی ٹک شوا درہم
وَأَنَّكَ لَا تَظْمَأُ فِيهَا وَلَا تَضْحَى تبا تگے کیگی امنا او تبا گرمائے نا امنا تنگیگی سلور خبر شوی تبا ہوگے کیگی بنا بربنڈی کی بنا تگے کیگی بنا او گرمائے نا با امنا تنگیگی مکان کے سڑے سکون سری جے میرے گھٹ کے دن نہ سملی اچھب لگرو سٹے میں جو برانڈی تراؤزی چی خا گرمی شو بار دالان تراؤزی سہولتو نہیں دی کنا دل تے والا دا سالور و تذکرہ اکڑا خوراک لباس و مکان خوراک لباس و مکان رونو سوک ورکی اللہ ورکی صدور کی چغے وی منگ واڑو واڑو وزیر اعظم بٹو سیب دورو روٹی کپڑا اور مکان از منگوز دا سیبوی نیا پاکستان چه دا زاڑ ختم شی ننے و بیا پاکستان جوڑ شی نو تاسو ریٹائرمنٹ زر تر زر حاصلول شروع کئی مخیرت اخبار کیو اللہ چه خطا کئی گورا دیر مزو کی بازی خطائی یہ وزیر صاحب زمان ویلے چه غربت ختم کریں گے لیکن کی غربت دا دی باپ زیبانی کتا یا لکھلا غریب ختم کریں گے ماشاءاللہ دیر خوشحال ہے اظہار چاہو نا کہ غریبانا نو رونا ہوتا ہے دی روڈون ہوتا غریب ختم کریں گے کم ارادہ چوا کنا آگا جو خدای ورلا سما کرا غربت بسو ختمی یارونو دا خدای دعوی دا سڑی کئی دو پوا کوای خدای دعوی مکوائی واللہ هو الغنی اللہ غنی دے خونا پو عبدالغنی دے دے زان پو کئینا اللہ غنی دے رور قرآن سورہ فاتر کے فرمائی یا ایوہ الناس انتم الفقراء الاللہ اے خلقو تاسو ٹول محتاج ای اللہ تا او اللہ غنی دے او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چغواڑی اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک اے خدایا اللہم اے اللہ خپلشتو نہ راکی حلال راکی او حرامو نہ میں بچ کی عربا ما محتاجو چھ مخلوق ما کلا سگود کم دا ٹول دنیا نا ما مستغنی کے بے پرواہ کی عزت دنیا کے غواڑی نو ضروریات اللہ تا پیش کوا مخلوق سرپدی ترتیب تعلق مقائم ہوا نو دار سڑی با خواخ میں یارو بے لالچا سڑے روڑے نخری ہوئی پوشوی پرید ہمارا صلی بغختو لراغلی ہوئی کتا دیر خساڑے کنا خوچ پا یونیت مانی سزیتا لاری نو خلق بھئی پرید ہمارا خوصا مقصد بھئی نو خوان دیو نکا کنا نبی علیہ السلام والد تواغس والد تواغستا زکا سڑے با پریشان شنو یا مورینو یا دیدینو یا آبائنو چگی ہوئی کنا درد پسڑی راشی اے پلارانو اے نکو او دادا جی بابا جی نبی نے دا تعلقات ٹول کٹ کریو چا دادا چخلو مبارک خوزی نو بوئی اے اللہ بس من خوی دادا ویو کنا اقول دا موقعم ندم ملاو شوی جی اے دادا دا کارو کا اے موری داو کا پوشوی
نو احتیاج اظہار با اللہ تک ہے بس خپل عجز احتیاج عجز اظہار یو اللہ تا بل چاہتا نا نو خوراک لباس و بو مکان امام شاہ ولی اللہ محدث دے فرمائی چھے ضروریات بعضی خبری دی چاگا پا تمام ادیانو کی وی سمر دینونو چی دنیا تراغلی سمر انبیاء پا دی تمام دینونو کی دا خبری وی لازم وی ضروری وی پوش وی دا ضروری وی یو طہارت پاکوالے ایس دین دا سنوے تیرو تے چاہی کی دا پاکوالی حکم ناو او د امداد لیٹرین ځان له جوړ کی تنظیم والا ورته له پاسه ولیکي چې ولیکه چې فلان کې موږ له دا لیټرین را کړ دی پې ولیکي فلان کې په امداد موږ لیټرین جوړ کړ دی یارونو زما خیال سره څه کمزوري ونې خبره ده پوه شوې بیا هغې بار لیکلي دي چې خیال کوئ ګورئ تاسو چې دننه ځئ نو چې واپس راوځئ نو لاسونه وینځئ لاسونه وینځئ تعالی لاسونه وینځلو چل نه راته ته د خپل نبی نه خبر نه صلی الله علیه وسلم صفای حکم څومره هغه کړ دی قرآن څومره حکم کړی دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغې نمونه څنګه پیش کړې ده دی د خپل د نبی د ارشاداتو نه اصولو نه خبر نه دی نو چې بل ورته څوک په دیوالو لیکي وایي ته لاس وینځه ښه وایي زه ښه ده جي لاس به وینځو پوه شوي الله اکبر نو تمام ادیانو کې امام شاہ ولی اللہ فرمائی رحمہ اللہ تعالی دا اٹل خبر وا چې طہارت پاکواله دا لازمو دویم اخبات عجز کول خپل رب تا عاجزی دا اللہ خوخه ده عاجزی خوخه صدیق عائشہ و یا رسول اللہ تا ځان ډیر وکړو عبادت کې ډیر ځان دی وکړو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي زه شکر گزار جوړې دل غواړم رب تا کوم سجده کوم قیام کوم دا ټول عجز دی د موږ کې نور څه شته عجز دی لاس بنا مولاړو کړي اثر کا تکو کړ سجده کو سر سوک چاته کته پزماګ دی کته پزماګ سر خپل رب تګدو دا تمام عجز دی الاخبات عاجزی کو خپل رب لیکن کله چې کافر سره خبرم راغل دا او کافر دشمن مخامخ ناس دی نو نبی علیہ السلام په ځای د خشوع او د عجز څه فرمایي صحابه ودرول عمرې روان دي وی دشمن به چاپیره په غرونو ولاړي او د مدینی او به کمزوري مشهور دي تاسو سس کېږئ ما تاسو په د طواف کې د خانه کعبې نه چې طواف کوئ چورلی نو دې کې اوږې وهئ د پهلوانانو پیښې کوئ اوس خشوع پکې ته نشته دې ځای کې زما د الله دشمن مخامخ ولاړلې زه هغه ته کمزوری او سس ښکاره نه شمه نو اوس هم حاجي صاحبه بل سنم دی هغه چې کله ځینو د الله لحاظ وکړئ حجونو عمرو له چې ځای خپل ځای کې امام نه ځان پوه کوئ عالم نه ځان پوه کوئ رندار به راغستی رور چرته ځي زه عمرې لزم دا زنانه ستا د دې رور ښځه عمرې له مزه دا تا سره نشي تلی دا تا سره نشي تلی دې سره به یا د دې خاوند ځي نشته نه دي ځي که نه
یا به دې سره د دې پلار ځي یا به دې سره د دې ماما ځي چې په حرامه ده. اوس څنګه چلې یارونو تپوس نشته یو چرت جوړی خلک څه چلې عمره کوم ته عمرې چل زده کاوه د ښځو او د سړو ټول فوټوان را رواني دي پورې نه پوه شوې. زه تللی وم زما هم چا وخت کلي وو نشر کړي وو خو چا به کړي زما خپل شوق نو چې ما ځان ته داسې کیمره نیولې فوټوان مې وخت کلی ته پوه شوې. ته رب در ته تلی جړا لتلی خپل ګناهونو معافی غوښتلو لتلی خپل دلته ضروریات ستا هغه تا د هغه هلته کې یوړی الله دلته نه مې دلته راوړه دله خدایا اوس خو ومنه که نه ستا کور له راغلی یم زمونږ کور ته چې څوک راشي په یو تمه په یو دغې باندې موږ هغه خو دغسې نه واپس کوو ربه نو ته خو زیات غیرتي یې زه ستا کور له راغلی یم دا سوچي زه چې تلی ما زما کمزورتیا بھئی ما چې کتلی دی ما تا 2-3% عمره والا نه دی ملاو سلو کې 3 نه دی ملاو زما کمزوری بھئی نا پوئی بھئی خیر دی تا پاکی مالا ووٹ مرا کاؤ دا جو اڑو درے گم نا پاشوی دا 3% پسلو کے 3 کسان یا سالور کسان کا عمرہ صحیح مانو کے کئی یا کڑی راغلی او اللہ قبول کری وی نو ایبا نور چه ما سمرا کتلی دی دسترگو نو وطلی دی او دا دی زنتلی دی نو صدی پی حرامی ناشنا زمیدار بچگیوی کولا پالا بیزان تا یا غوی تانا مکڑا دسی بھئی غوین چنا گرزول کن تا سو غوین کللی دل زنو پوشوی پالا شوی راغلی دی جی سیب دے که عمره والا دے زانے پالا کڑے دیتے بیاو گونا پالا شوی دے تا دے سا چل دے یرونو تا جمعی مدر آدھا او دس مکا او بشی نکی گی نا نکی گی زنانا دا سرو سپینو مالک دا دیری دا سرو سپینو ورکر دی دا سے سوک نشتے چے دا بوزی حج پہ التو کی یارونو پدی حج فرض نہ دے پدی نہ دے فرض پدی بالا فرضی کی مالدارین آباد دی سر باغ سوک زی چاگے سر دا سفر کولشی آغا سوک بزی پوری جی خواند دے خوچی کوزا شوا کنا اجو آغا بھئی استجب لکم جو جیب کے بے واچی نو زو خدا مانم کنا خواند خو عمرہ بھی کئی دے دا پارا نور خود تپوئے کی بار نور لگی دلے دے پوشوی دے رزان سر بوزی کنا دے راشی کتا دے کوشی خط ٹوڑی کی دے راشی وغیر تے رازا چیزو کڑے جنو جاز کے انہوں سا خطرہ کو نشتے یار اور سفر حرام دے نشتلے پا زرگونو میل سفر تک ہے بغیر دا خوانا بغیر دا مامانا بغیر دا پلارنا زنانا کئی سنگا پا کم مذہبی کئی پاشوی زان پوکول نشتی اندوس تڑے اخدے ناراز مالی او لگی دو دل تیرا کڑے وینو دا بجٹ کے خسارہ دا یار انہوں دا روپای لگی دا برتا سوی نہیں روپای پیو لگی دلی نا سودا ما پخپل لاس کرده پینڈائی کی پوشوی نو دا روزانه سبا ویو خو غلی غلی سر تشی اللہ اکبر ویا آدم خواہ یو طہارت دیم عاجزی الاخبات عاجزی سمرہ عجز دے پا حج عمرہ کی جامی نشتی جامی نشتی سر نہ سر تورا دے دوڑی پی لگی دلی دی دا اوس خو پټیلونو تال تراوان صفا مروه کی دا هغه ګټې وی کنه چې خبي به خلکو غسولي اوس خو تا تسری یخ کنګل ټیلونو باندې تراوانې عجز ټول عجز
یوه منډه ده خدایا هاجرې منډه والې وه زه راغلم پاکستان نه دا منډه وم هاجرې والا هغه نیت اراده هغه اخلاص پیدا کا خوند به دلاله راکوي هغه شی خو شته نه هغه نشته دی شاه ولی الله رحمه الله فرمایي طهارت په تمامو ادیانو کې و لازم اخبات عاجزی دریم سماحت کمزوری خبری خسیس سپک کارونا د دینه به تپاکی سپکو کارونو نه د بیزتای کارونو نه سپکو کارونو نه د دینه به تپاکی پوښوي خسیس لر خبری به نه کوي منگ ویو نا لکه دا دی سوی تا خوزانو شرمو ویو وکر نو ویو دا دی سوی تا خوزانو شرمو نو اگو خبر اکڑا سنگے زانو شرمو دا شرم خبر اکڑا دا من دا اسلام کی تا عزت من دی دا محمد رسول اللہ امتی افسوس اگا اخلاق چی کم خدای و رسول خولی دی که دی امت آغستے وی دوربین کې به کخکاری زما د په خدای قسمی دوربین کې آغا دو سلور تا اغسطی رہے دو دری مار اغسطی رہے دا خو خبره نشوه کنه هغه نه ده 100% هغه اخلاق هغه ناس ته ولاړه څه ووایو چې چا کې وایي څه نشو ویلی څلورم چې په تمامو ادیانو کې اټل خبره وه هغه عدل ستوئی برابر والے ستا سپریم کورٹ ہائی کورٹ بنی پاسا تلا لگی دل اسلام آباد کے پہ تلا لگول دا زاغزے بنی تیروتم آسی خیر زمان نظر کمی بھئی نو آغا هم زمان خیال سرکل لپاس پہ لیول کی خودی شاگی کم سفارق نمی شکر دے خدای چی پتی تلی رق راغل لے ذکر چې دنه خدا نشته طول کم دی کې العدل پښوی څه شی دی عدل من ته قران کریم محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته قران کریم سوی وآت کل ذی حقه ورکا هر حقدار تا داغوی حق انصاف کا زامن دروان شل انصاف کا کلی کی دوستان دروان شلل عزیزان دروان شلل فیصلہ د انصاف کوا وان تحکموا بالعدل تاسو فیصلہ د انصاف وکای ملاوی کی سزا کی زما کمی بھئی نشم ویلے چے ملاو بش من سپینو جامو والاوم چے چا سر رائی نور پسی پانا اڑو اللہ ماشاءاللہ یو نیم بھئی چور پسی با پانا ناڑی والا سر روایت گورو سڑے زمان خپل لے مانا سکتا پوسو کی خپشی بی آغا خدای دی خوشحال کی خبر دا سے سم بکو وی جی دس زمان یو معمولی ونی مسئلہ راغلہ میں مسئلہ معمولی وی دس ترتیب دے جدا کہ من کینو شریعت تا میں دوارا کینائی تو استاغ بل ملگرے چی سوک دے چا سر چروانی دا دوارا یوزے کی عالم تا کینائی تخبل بیانو کا آغا بو کی پت بو لگی چی سو عمرو بو کی سوک دے نہ ما معلومات کول کے نشو گٹلے بیان نہ کینو میں اندر سے معلومات اللہ نور سوک گورا منگ نہ ویو چاہتا دے سے معلومات تا تو ہم چتا گاٹی جو بس زا اگتا نہ گاٹی جو تنزی پوشوی اللہ اکبر نسالورم العدل انصاف انصاف ستا خود حکومت نو میں انصاف تے زمان خیال سرا تحریک انصاف تے کسے انصاف تے طول با انصافی اللہ دی کی چشی بدا خونا دا خبر خو خستا خبر دا
کشي نو خبره ده کوشي خدای انصاف باول پیجنې یو سړی په خپله پیجنې نه نو اوس چې ماله د انصاف څه خبره نه راځي زه به تا ته څه ووایم زه به اول انصاف په خپله وپېژنم نو بیا به انصاف تا ته وښیم پوه شوې اول به یې پېژنو الله اکبر دا څلور خبرې چې دي دا زموږ شریعت کې هم لازم ګرځولي دي دا زموږ شریعت کې هم دلته څو هفتې مخکې نمبر یې خل راځي د چندې داسې خو نه کېږي که نه دا مخکې بیا په ټلیفون رابطه وکړئ ښه او که نه دلته چې چاله اعلان وشي اقه به بار ودرېږي بل څوک به نه ودرېږي نو دا څلور خبرې بیا رابطه وکړئ به موږ تاسو ته جمعه وښیو انشاءالله هغې باندې بیا تاسو له وینا وکړو دا څلور خبرې په تمامو ادیانو کې وي او دا زمونږ د شریعت کې هم دي دې سره سره عالمان د تفسیر وایي دې سره سره تعلیم او صحت هم دی تعلیم او صحت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیے طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم طلب د علم فرض دے پار مسلمان نارینہ بانی نارینہ زده کو جو خزی تبو ہوئی خوشوی دے با زده کی او دے او بیا جو خپلی بی بی تا ہوئی جو نور تبو لور تبو ہوئی ازده نہیں نو خو څه شی به بیا خو یسم نه کېږي چې ازده څو پورې څه ازده نه و بیا خو څه کېږي نه پوه شوې تا تعلیم د دین وکړه دنیوي تعلیم هم ټیک تشي دي مثال د کسب دی دا مصري توب شو دا ټیلونه لګول شو جپس لګول شو انجینیر شو بل شی شو شي دي که نه هغه ته وایي زه پې خدای پېژنم نو د ریوڼ علما فتوا دا ده چې خدای پې نه پېژندی کېږي خدای په دې تعلیم پېژندی کېږي ورونو دا چې کوم خدای را لېږل دی دې باندې خدای پېژندی کېږي او هغه ستا کسب دی ویې که پایلټ شه جاز به بیا دا خلک باج له بوځي دا اوس عمرې له سړی ته ښځې سره پرتی دی به بوځي ځان سره ټیک ده که نه تمنې کوو خو نه هغه هم وکړه دا هم وکړه دې سره به انصاف عدل وپېژنې دې سره به ظلم وپېژنې دې سره به حرام حلال وپېژنې تبلیغان خپل تقریر کې څه وایي دومره علم هر نارینه زنانه منوي فرض ده چې حرام حلال وپېژني دا به رونو کول راځي کو به اوس کله نو کول به راځي نه مرګ نه لږ مخکې ونې وکړئ نو مرګ نه وروسته خو بیا موږ چل وکړو یو سړی موږ ته میلاو شه نن څوک رشته دار زنانه یې مړه وه که څه قصه وه بس څه ټایم جنازه وه نه هغه جنازه نه بغیر ښخه کړله جنازې نه بغیر څنګه ښخه کړه وین ته موږ اړو خبر کړي نو زه خو پکې نه وم چې ته پکې نه نو هغه زما طرف نه خو جنازې نه بغیر ده نو موږ یې نه خبر کړي وي الله اکبر دې سره علم دا انصاف دا پېژندی کېږي محمد رسول اللہ فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم چاچہ قرآن زده که بیا وعمل بما فیه بیا عمل کو دی قرآن کریم کے چکم احکام دی پاغی نو بیا ولبس والداه تاجا یوم القیامہ دا والدینو تبا تاجی دیگوی بیا جدا راجی لیکن شرط دا دے وعمل بما فیه یوازی یادول ندی یوازی لستل ندی تا ذکر ترجمه تفسیر سره دی اوس عمل پینا کای کامیاب نہیں معشومان یاد کی اوس یو معشوم
ختمو مشوم بچو قرآن یاد کړی دی پوه شوې کمال خبره ده موږ دعا وکړه الله دې دنه صحیح عالم اوس جوړ کړي چې قرآن هم یاد دی او علم ورسره وکړه لوی کار به وشي استادان ورسره محنت وکړو ټول دی الله خوشحاله ساتي خو غوروالی حاله دی ازده یې که عمل پې وکړه بیا والدینو له تاج دی د ده خو باس مه کوه دا چې کم یاد کړ دی د مور پلار له تاج دی پوه شوې الله اکبر وَيَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ اے آدم علیہ السلام پاتے کے گا تا استا بی بی پا جنت کی فَكُلَا خُرَيْ دْوَارَا مِنْ حَيْسُ شِئْتُمَا کم زیستاسو خوخی طول مثلا حلال سیزون پراتی رہنے چا کم زیستا خوخی خورا کنا وَلَا تَقْرَبَا منزدی کے گئے دوارا حاضر شجرہ دیونیتا داونا دسی شیوا قرآن و حدیث کے ذریعے تذکرہ نشتے دا تورات بعض نسخوں کی درے قسم روایت ملاوی گی سو کوئی دا غنمو سترتیب سو کوئی دا انزرو سو کوئی دا انگورو اچھا بٹرام والا بنور سو بانارو تورات بعض نسخو روایت پا کی ملاوی گی چا دا قسم میوہ قرآن و حدیث کی تذکرہ نشتے بس یو ونوا ستا سرکار پسر دے درد دے یو ونوا دا ټولو نه خوراک کوا دې ته منځ دی کېږه ولا تقربا منځ دی کېږه دواړه هذه شجرة دیونه تا ان تقربا کتا سو نزدې شوي نو فتكونا من الظالمين شایبا داغه خلقنا چې ځان لا کمې وکړي کمې براشي ظلم مانا کمے سورہ کاف کے راضی تلک الجنت آتت اکلها ولم تظلم منه شیئا دی دوارو باغونو میوے براوڑلی کمے بے نکاو ظلم مانا کمے قرآن پخبل ذکر کردی او دا پا حدیثو کے راضی چه سمر بی دینی کئی اللہ با دی روزی کی بخیر و برکت نہ چاہیے سمر استا کور کے نیکیانے وی دینو استا لگشی کی برکت زمنگ پتروڑو بنے اڑا چاول ختمی گی سی شیبو ماڑ کر دیتا گوشو منگ یو خانک تا چکیونو سو رکار کو اغول لکشی بنی اللہ با والا کارو کو سلک سے کہ با خدای برکت واچو کار باوشو دیر زلدہ سے شوی دا لک سکی اللہ برکت چولے دی لک سکی برکت چولے وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ مَا نزدیکی گئی دیونتا فتکونا من الظالمین شیبدا خلقنا چزان لکمیو کی فوسوسا لهم الشیطان وسوسا واچولا دوتا شیطان عالمان دا تفسیر فرمائی وسوسا مخفی آواز تویلے کی گی معمولی آواز تویلے کی گی دارنگی مفسرین لکھی اہل لغت لکھی دکالو معمولی آواز تاہم وسوسہ ویلے کی گی دا لفظ پاگے بنیوں راضی
دا وسوسه یې ولې واچوله ګوره په دشمنۍ ورپسې لګېدل دی که نه پرېږدي یې نه لیبدیا لهما چې ظاهر کی دوی ته لیبدیا لهما چې ظاهر کی دوی ته ښکاره شي ما وریانهما هغه چې د دو نه پټ دي شرمګاهونه ښکاره شي وګوره ستا د پلار عزت ته یې لاس اچولی دی وغیرتي ته هغه څه کوي چې هغې به نه شیطان خوشحالېږي دا خو هغه سړی دی چې ستا پلار ته یې لاس اچولی دی ستا پلار ته یې لاس اچولی دی ستا پلار ته یې لاس اچولی دی او د هغې نه یې جامې لرې کړي دي هغه جنتونه دوزخونه خو یو غاړې ته کا غیرت در کې پکارو ستا د پلار بې عزتي کړې ده نن ته هغه څه کوي چې حقه پې د پلار دشمن دی پې خوشحالېږي معلومه دا شوه غیرت نشته خفه کېږه مه رښتیا به وایو کومه مې چې غلطه ووایي چې ما ته ووایه دا د بار ووایي وایه پوه شوې هغه هو قسم خوړ دې غاړې نه به ورپسې راځم دې غاړې نه به ورپسې راځم مخکې نه به راځم وروستو نه به راځم او اکثر به تابعدار نه مومي اکثر به تابعدار نه مومي جو شوره یې واچوله فوسوس لهم الشیطان وسوسه واچولا دوتا شیطان چې ظاهر کی دوتا چې پټ دي د دوی نه شرمګاهونه د دوی بې عزتۍ د دوی من سواتهما وقالا وی اچلو نر کوي ښه لوی چلباز دی ودام دردی اظهار کوي شیطان بابا آدم علیہ السلام سرا د همدردی اظهار کئی منافق چم تا سر کل رازی تا د ظاہر خبر چکی تا تب پکی داخ کاری چی دے زما خیر لٹی اپکی بدا سی زیل دلوئی کنا چی ڈاک بنگلی تا کوٹ پوری بیا سنبالا نکی خوشوی اللہ اکبر وی وقالا وی شیطان ما نہاکما نئے منکڑی تاسو دوارا ربکما ستاسو رب عن هذه الشجرتی ددی وننا کڑی مگر دی دپارائی منی کڑی آئی دتا پتا خبر خیمہ پتا خبر در تخیمہ دی که دن لوی خبره ده ته زما خبره واوره منافق چې تا څخه راغی دقسې جرګه به راسره کوي قرآن دی خو په سپیکرو کې بند دی نوی پاکستان دی نو قرآن دی تاسو نه یې منع کړي رب ستاسو د دې ونې نه الا ان تکونا ملکین مگر چې شی تاسو ملکین فرشتې منکړي ځکه که دا دی وخوړه نو فرشته به دنه جوړه شي چې فرشته جوړه شو جو پاک مخلوق به چې پاک مخلوق نو ګناه به دنه نه کېږي چې ګناه به نه کېږي جو جنت کې به جو مزې به کوي عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرمائی دا لفظ ملکینی ٹک دے ملکینی ٹک دے یائی ورطا ابن عباس فرمائی دائیوی ود دین رب دیل منکڑی آئی چنشای فرشتے یا ملکین وکداو خوڑا چرتا تاسو نو تاسو ملکین باچان بشائی
ملک بادشاہ ته او اوس د دې کلي مشر له ملک صاحب نومې ښه دی تا یې ښه دی که نه دی ښه وایي پاسه ملک صاحب راغی وایي وی که نه وایي وایي نو ملک فرشتې ته وایي نه والک دی ملک نه دی نور څه نوم والا کېرا دا ستا لفظ غلط دی دا بدل کا ملک راغی یا الله پاک په ژوند کې موږ ملک ولیدو یا بشای فرشتے یا بشای باچان خفیہ خبر رہتا کوم دی که دن لوی راز دی دا دی فرشتے جوڑی دلی دا دی خوڑل دی دی باچان بشای بیتا سولا وطل مطل نشتی نستا خیر خواهی ما او تکونا من الخالدین یا شایبات ہمیشہ اوسیدن کنا کدا کاروں کو بیا ہمیشہ پاتے کیے گئے ہمیشہ پریخ لو دوست دشمن پہ جانا سیڑیا بس کا دوست دشمن دوست دشمن وقاسمهما ابیا ورته وای کستاسو دواړو زمنګ په خبرې یقین ناراضي نو زماره په خدای باندې قسمی جزستا خیر خوایم تا ته بم وای زماره په خدای قسم سړی ته تا ته سړی سو وای سړی ستا فایده لټی تړو مخې نه نور سو وای قسم په خدای سړی زستا خیر خوایم دا منافق بتا ته مې دقه سی وای قرآن تکې نه چې څه پښتو ان کو زده کې څه جرګه زده کې سره خبرو چل خو زده کې کنه دا دوست دشمن خو پیژنې کنه قسم ورته وخوړ وقاسمهما قسم ورته وخوړ انی زچما لکما استاسو د دواړو لمن الناصحین استاسو خیر خوایم استاسو خیر طلب کوم استاسو فائدې پسې ګرځم تا ته به مړ ما غوستا پیدا کتا چې نه منې اړوي ما نه زه غوستا پیدا لټوم وي وای که نه وای نه قشنی وای نو ها قسمونه وخوړه ته په قسم یقین کای هر چا دروغجن سړی زیات قسمونه خوري څوک دروغجن رښتینه سړی قسمونه نه خوري دروغجن سړی ټولو کې زیات قسمونه خوري والی خوري زکه خوري هغه په خپل پويږي چې دروغجن ما د په ما د سره یقین نشته رښتینه سړی ولې وې قسم خوري چې په خپل خبره کې رښتیا راته ته ولې قسم خوري تا نه پس کې مجبور ته قسم خوري وای خبره دا نه منې اړوي ماما او دروغجن او قسم په خدای دکاندارو تا کوټ کې ماته لوی کارو شو مې څه کارو شو خدای خیر کی وی منګ به قسمونه خوړل اوس گاګ باندې خدای رحم کړ دې قسمونه ټول هغه خوري ما مزید شوي کړه ته کپڑا غس کا بس اوس گا کی قسم خوري مخشوا تاسو نه بوجو چت موږ تاسو را بوجو چت وسړیا یا بابا چان شي قران کریم دا بل ذکر کوي اللہ اکبر فوسوس الیہ الشیطان وسوس واچولان دوتا شیطان قال وی یا آدم او آدم علیہ السلام حل دلکم زدر تدس یوون نخیما تا تا غون تلارو نخیما حل دلکم على شجرة الخلد ونخيم ذاتا داس وملك باچائی لا يبلا اغبا نخرابيگی داس باچائی تاتا ونخيم لو يرامی دے شیطان لو يرامی دے تا باچائی با ہمیشہ
دا قرآن ځای په ځای د کیسه راغستې ده پوه شوې ونادى فدلاهما بغرور فلما ذاق الشجرة کلا چې ونې وسکلا بدت لهما سواتهما ظاهر شو دوی ته د دوی بې عزتي وطفقا شروع شلل دو سواتهما دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی سوات عام بدتا اومی مفسرین وائی او پٹی حصے دا بدن تا اوموے لکھی گی نو حدیث کے راضی پیغمبر پاک فرمائی لا تنظر الى سوات اخیکا دا یو مسلمان رور عورت تم گورا خوشوی تو مڑے لمبائی میں پردہ پکار دا مڑے لمبائی پردہ پکار دا حرام دی قتل دی پتانہ تا قتل حرام دی دی زنگون تم قتل حرام دی دا سرگندولم حرام دی نن بیاو اگا نیم او دس چی ورتوی سو ورتوی اگه تا بکینی دا مخلوق ناتا دا کمیس با عرص و را بیرتا کی سے چلے دا سنت ادا کی یہ رور خدای تا گورا ول چل ازدا کا چل ازدا کا ول پوشوی کدا حالات دیر گڑ ورنی نو یو سنت عمل لے مستحب عمل دے اڈو قوام گانا دا وینی دی چردہ مکزا اگا پوی کی حالات سازگار ندی نو پٹ دے والا گورا دانا دا پڑا گا منی بس را کیوزا خوڑ تا خوڑ پیکر مکوا خوڑ کی خوشو کنا یہ زمان خدا پاک دا زنگون سرگندول حرام دی یہ رونو دا سے سرگندول دی لکا چی بس زنور تو پوئی گی بس دیکھن لکا چی دا سے سرگندول دی لکا چی مستاخواہ مسلمان زن ایدا زن بگر یہ دغی تبیر او رسی دا خدای دے پوہ کا مسلمان تعالی حیا کارونا پکار دی منع دا وطفقا شروع شدو آڑا یقصفانی لگولی علیہا پد بدن من ورق الجنہ پانے دا جنتا پانے دا جنتا ننم افریقی بعضی ملکوں کی وحشی قبائل شتے انسانان خو بیا هم اگو خپل عورتونو مانی سه پانی سه واخه سه طریقې سره و تړي جامې نه نن افریقا کې د سشته بدن اغوم پټي پښوی سن 1930 کې په جرمنی کې یو تنظیم جوړ شو هغه کې دا اصول کې خودل شل چر تنظیم مشر یا مشرا جسو کی جامع بنا غوندی تار با ورسره نہیں تار پرتو کمی جانگے لنگ پریدا تار بیا باقی کے خلق داخلے تو فارم بے ڈکاو جو کمی جامع بے کور پرے خوی راغ سے تنظیم کی شرکتی ہوکو نا خلق وہ سی کنڈی شاید چیتے بٹنام کی تنظیم دا سی جوڑ شی ممبری ام دا سی جوڑ شی نو خبر آنا ترقی تبدیلی وہی دیتا چه سڑے جامع کورو پری دیا راشی او کنا سنه سفرق پکار دے کنا دا سر جاہلانو کار دے دا واسکٹ تے دا پکی پرتوک دے دا پلان دا سن 1930 کے وے سڑو خدای تو واشوی نن سے 110 کال جوڑی گی سور جوڑی گی مخکنے خبر دا ناغی دا تنظیم قائم کرو وطفقا شروشلو یقصفانی علیہما من ورق الجنہ وناداہما ربهما آوازو کو دویتا دا دوی رب علمنحکما اے مانو اے منکڑی تا سبا منکڑی نو ہے ان تلکما شجرتی دا دیونینا تا سبا ویلی نو چی دیتا منی دیکھے گئے وَاقُلْ لَكُمَا او علمی ادرتا ان شیطانا لکما عدو مبین شیطان ستاسو دشمن سرگن شیطان ستاسو دشمن سرگن دی دا ستاسو دشمن سرگن دی
قرآن بل ځای وایي شیطان ستا دشمن دی وایي نسای په دشمنۍ وایي دا بابا آدم نه غلطي شوې ده خبره خلاصه ده دا غلطي اجتهادي غلطي وه پوه شوې قرآن ذکر کوي سوی قرآن وی با زمنګ نیکه نن موږ روانې وکړو څوک وایي سره ته مسلمان دا کار مړه زمنګ نیکه نه غلطي شوې ده تاسو اورېدې ده ما خو ډېر ځله اورېدې ده راشه قرآن نه تپوس وکړه سوره طه دی څه وایي الله پاک خدای ورته جرم نه وایي ته ورته جرم وایي دا لغزش دی دا اوچت خلکو د دوی معمولی ونې لغزش چې دی که نه هغه اوچت دی د هغوی په نسبت باندې ځکه خلک اوچت دی اوس امیر څه غلطي وکړي جو غلطي ده اوس سپینې جامې زمونږ غوندې واغوندي هغه غلطي وکړي ځان ته مولا وایي یا سړیا ته مولای کار روان دی که نو معلومه شوه امي غلطي نه د مولا درنه ده د مولا غلطي درنه ده نبی علیه الصلاة والسلام بیبیانو ته هم قرآن وایي او د نبی بیبیانو لستن کاحد من النساء تاسو د نورو زنانو شانې نه یئ خیال کوئ تاسو د نورو زنانو شانې نه یئ ستاسو ثوابونه هم جدا دي ستاسو ګوره بیا ولې د نبی بیبیانې پاکې دي نبی له الله پاکې بیبیانې ورکوي ها کافره د نبی په نکاح کې راتلی شي هغه جدا خبره ده بد چلنه نشي راتلی بد چلنه نشي راتلی قرآن څه وایي الله اکبر وَلَقَدْ عَهِدْنَا إِلَىٰ آدَمَ مِنْ قَبْلُ فَنَسِيَا وَلَمْ نَجِدْ لَهُ عَزْمًا فَنَسِيَا دا غهیرو ویرتا خانک دا غالی دی و روجه که روجه ماتا شوا نه یرور فنسیا دا آدم علیہ السلام هیرو ولم نجد له عظما منگ دا قص نو مندلے دا جرم نو ادوی زمان نکو ستا نکو بکڑی بابا آدم بناوائی گوری ستا نکو ما تا معلوم دی اغا بکڑی سنس پل نکوی بابا آدم بارک موی کافر بشی انبیاء علیہ السلام نبوتنا مخ کے رستو معصوم دی گناہگار نہیں رونو دا کفری خبری دی خلقی کئی کفری خبری دی خلقی کئی مخ کے دا دوی بیا دا توبه تذکرہ رازی پوشوی اگا مستقل وقت واری توبه تذکرہ رازی اگا مستقل ٹیم بیا واری